أي من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الأمثل، فالأمثل أو كما قال. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ پا دنیا کے کم خلق اللہ تڑیر نزدیر پا غیبا دا دنیا مصیبتون و تکلیفون زیاد رازی، او پٹولو کے زیاد تکلیفون پا پیغمبران راغلی دی. ثم الامثل فالامثل، بیا چی کم پیغمبر پسی دا دویم نمبر یا دا دریم نمبر کم چی خدای تا سمر نزدے دی، اغم را پا انسان باندی تکلیفون آمصیبتون رازی. حضرت موسیٰ علیہ السلام خبر میں دیتے رو دو جمعو کے دا عاشورے دا محرم پا نسبت لگا ذکر کلا. دی دا یعقوب علیہ السلام پینزم پوش کے تقریباً وسیرا جی او مصر کے آغا زمانہ کے پیدا شوے دے چے کم زمانہ کے مشور فرعون ولید ابن مصعب دا مصر بادشاہ او دا بادشاہ سرے دا خدای دعوی کڑی وا، او دا بیوی چی انا ربکم الاعلا زستاس و ربی ما و رکوٹم نگوری لوی رب لوی خدای ما. لد بادشای دیر زور و شور کے وا، او خلق با دتا سجدے کو لے عبادت بے کو تردی حد پوری چی کم با دد دربار تا نشورا رسے دینو د خپل ڈانچے خپل شکل بوتان جوڑ کڑیو اغی خلقو لور کڑیو چی خپلو کورونو کی زما دی بوت تا سجدے کوے. او دا مصر چی سمر گردونا وا خلقونو ٹول بو دتا خدیوے او دتا بے سجدے کولے او یا دد دا بوت عبادت بے کو سجدہ بے کولا. یو ذل خوب بولید چی دا شپیز خوبی نی چی پا خپل تخت باندے ناستے ما، او یو سلی راغے پا زمری باندے سور دے او چوکا و سر لاس کے دا، او دا غد دمر روعب و حیبت تے چی خلق تے تختی سوک لار کی و تا نشی ادرے دے سوکی را منکولی نشی، او نیغ راغے دے فرعون تا دا زمانے دا غی فرعون تا مخامخ ادرے دا او ایچیزے پا دا سر پا چوکو والم او دا تخت نیلان دے را غردولم. بل خوب ادا سی ولیتی او سڑے راغے او زا پا تخت باندے ناستے مو زما دا تخت دا خپیونی والا ویڑا قولا تخت مات شو دے تیلان دے پریواتم. او بل خوب امداسی لیدلی او چی او سلی دا گریوان نرونی وما او پا زمکی رو غرزو لمو دا پاس علت راکلی. دا گن خوبون چی دا اولی دلنو دا خپل بادشای خلق را غن کل مشورکی چی دا حیبتناک خوب دی، زما پا کریر لوی تزلیل دی و زلت تی، او دا بادشای او دا تخت دا ختمی دو اشاری دی پکی. نو چه سمره پا اغا زمانه که دا پخوانو کتابونو پوی خلکو
یا نجومیانو یا ساحرانو مصر کے خو جادوگر ڈیرو یا دا فرعون وزیرانو دا غد دربار خلقو دا ٹولو یو مشترکہ میٹنگ یو کا او خوب چی لیدنو دا بے وی چی دا کم سلی رازینو دا دا بنی اسرائیلو دا طرف نرا روانی مصر کے دو قسم خلقو سیدل یو دا فرعون دا قوم خلقو اغیط بے قبطیان وی او یو بنی اسرائیلو اغیط خار نبارو سیدل اغیط بے بنی اسرائیل بے ویداد موسیٰ علیہ السلام قومو دا اغا قومو چی حضرت یعقوب علیہ السلام او یوسف علیہ السلام کل مصر تراغلی انو دا یعقوب علیہ السلام دول الزامنو دا داغی اولاد پا دا مصر کے خور شویو دا بہر نراغلیو مشورہ چی کول آغی دا سوچ ورطا ورکو ری ورکلا چی سیب دا سے معلومی گی چی دی بنی اسرائیلو کے سوک پیدا کے دو والا دے یا پیدا شوی دے خو نجومیانوی چی نا پیدا کے دو والا دے او اغب استا دا زوال سبب گردی استا دا بادشاہ دا غشتو ذریعہ بگردی وی خسو کم وی سیب دے کہ خو اس یر نشتا دا لک پیدا نا دے پیدا کی گی دا دے خوب ندا سے معلومی گی نو تدا حکمو کا جی بنی اسرائیلو کی سمرہ لکان پیدا کی گی دا ٹول بملکو یو بنا پریدو دے بارو پیدا نشی لیکن دا اللہ دا فیصلے مقابلہ کے دا انسان تدبیرو نہ حس کار نہ ورکے تو تدیر ہم تدبیرو نہ ہوکے اور دیر سوچو نہ ہوکے وہ چی دا اللہ سے فیصلے نو اگر یقیناً کے دو والے نو باہر کیف دخو فیصلہ اکلار سڑی سر خدا زان فکری چی دا بچم خلق دے ٹولم لشی زمان پا خلقو سو فیصلے اکڑل چی بس کم معشوم پا بنی اسرائیلو کی پیدا کی گی بس دالا لوے قرآن شریف کہ اللہ ویزبحون ابناکم ویستحیون نساکم الگ چی با پیدا کی دے دا مور پا مخ کی جاسوسان سیڑی والا خوارو کور پا کور با او پتا خدا پیدایش لگی دا سے نچے گنی خبر پتا دا جاسوسان خواری دی خوچے بنی اسرائیلو کے کم معشوم پیدا کی گی الگ اغا علالی دا مور پا مخ کے او چے کم جنکے دی اغا پری دی دا سمرہ انتہائی ظلم دی معشوم بی گناہ و جل دا ریلوے ظلم دی ریز زیادے دی او بیا دا مور مخ کے پاگا چارہ راک کل دا ظلم انتہا دا رونو یادو ساتے ظلم دیر خطرناک شیرے ظالم یو وقت کی ظلم کئی دیدانے گوری کی زمان دا ظلم یو ذات تے چیغی نی او مالا با زمان دا ظلم سزارا کئی اللہ خو دا چا ظلم پریگا دینا کہ سمر ظلم دے اکا پدے خبر پوشا کہ دا اللہ سر لکلے پراتری دا دے سزا با در تمیلاوی گی کہ دنیا کے بیدر کئی خو کنی خیرت کو جدتا لینا دے لکہ نبی علیہ السلام فرمائی چی کل مظلوم دا خلینا آہو باسی وی دا فوراً دا اوریزو دا پاس شیو دا اللہ دربار ترسے گی او رب العالمین تا دا مظلوم دا فریاد نظر بلشی نرسی اللہ ورطوی چی اے مظلوم دا انصرن نکا ولو بعد حین امداد بدکوم خیر دے لگ وقت پا پکی وی خو امداد بدکوم نو ظلمون شورو کل ما شمان لکان بے لالولو جی نکے بے پریخو دے زمانہ تیرہ شنو چی دا چا باندیو مصیبت را شی اس وقت تیر شی لگ زور شی سڑی بیالا لگو نی مطمئنی تازہ کے سڑی پریشانی روز تو بیالا لگو پریشانی کمی گی بیا یو زل دا میٹنگ را گن کڑی ہوا دا سوچے کو چی لکان خو منگا دیر جات علال کرل سبا کو چاوی سیب دا خو کدا سی دا لکان منگا لالو نو دا بن اسرائیل خو زمون خدمتو نا کئی زمون پٹو کئی دوی خدمت کئی زمون لختی دوی سپا کئی زمون ٹٹے دوی سپا کئی زمون پکور کئی غلامے جن دوی تیرے نو دا بیا سبا دا خدمتو نا مون پچا کو واقعی دا خدا نوی کل وجلے کی گی او ظالم ری پچا با خدمت کو نو گور قمقل سلی چی کنا دا غا اقل و سوچ نی وی دا سے کوئی یو کال دا ماشومان وجن و بل کالی مو وجن اس بے وقوف بچیا جدا پا کم کالے نوجنے کدے کیا غالق پیدا جی
قدرت الہی ام دا سے کل چکم کالوی موج نے اگے کہ موسی علیہ السلام یورور حضرت ہارون علیہ السلام وی پیدا شو او چی پا کم کال وجنے اگا کال بیا دا موسیٰ علیہ السلام دا پیدا کی دو دے اللہ خی یعنی اللہ دے پا بل کال کم پیدا کولے شو دا بنی اسرائیل نا علاوہ بل لے کم پیدا کولے شو دے فرعون تا بیدا خوب اڑو نا خو دا کار واللہ کرے ہو لیکن دے کہ اللہ دا دا ظلم خکارا کے جو درے گا چی خلقو تم پتو لگی چی فرعون دیر ظالم ہو او بنی اسرائیل تم پتو لگی چی مونگ سر دیر ظلم شوی دے او دا موسیٰ علیہ السلام دا برکت نمونگا اللہ دا ظلم نخلاص کریو مونگی تیزاد کریو دا اللہ ارکار کے حکمتی دے چی کل پیدا کی دا قرآن شریف کے اللہ فرمائی مونگ دا مور تا الہامو کو دا مور تم اطلاع ورکلا و اوحینا الہ ام موسیٰ اغتم اطلاع ورکلا چی کل دا ما شم دے پیدا شی چی اس فکر انکی دے بھائی اور صندوق کے بند کی صندوق بدریات تو غور دے ان نارا دو الے کے وجا من المرسلین اس فکر بن کے ہم استاد اگے کے لبے واپس تلرا ولم او دے بس او کو جی نا زما پا کتاب کے دا فیصلہ رچے دے نبا پیغمبر جوڑے گی دا من فیصلہ کرے جی دے نا پیغمبر جوڑو الغوالا ما او غیتا خو پتا وا اگر خو پسلورم پنزم پوش کے دا دیر لوی پیغمبر نو سیم وا او دا موسیٰ علیہ السلام پرار عمران دا یعقوب علیہ السلام پسلورم پوش کے نو سیم دے پتا دا وطا چھے اللہ خدا کار کئی کولی شی یو بعض مفسرین یو قبر لکلے دا چھے کل دے پیدا شو دا فرعون کاردارانو لچہ اسلاور کچھے دے کور کے معشوم پیدا شو اغی چی سنگ رانن او تل او دی مور تا دا موسیٰ علیہ السلام پتاو لگی دل چی دا خدا ظالمان را لنو دی وی دا غا وقت تنور بل کریو تنور بل کریو روڑے پا خولی دا دی دماغو کارو نکا اللہ تی مازغا واغشتل لیوانے اکلا او دا معشوم را واغش اغا تنور کی غردو گنی پا اقل سوک معشوم تنور کی نگردو اللہ کول دا سی چودری گرد دین دا اقل اخلم دا پویت اخلما دیتا خیمہ چے دا معشوم با صندوق کی بچکے بندے زاد بچکولو والا زیم معشوم تنور کی اغرو داو چے اگی سنگ رانا ناو تلا معشوم او قد کور پا کو گوٹ پا گوٹ تلاشی واغشتل معشوم کنشتا اگی واپس لالل چے واپس لالل دا دی ہوش راغی چے او معشوم میں سکا اب چے میں سکا چے وی قتل معشوم پا اور کی موسیٰ علیہ السلام پروت تے و خان دی روچتے کر قدرت کیوں نہیں دا پروردگار